الحمد لله لوليه والصلاة والسلام على نبيه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون وقال سبحانه وتعالى لتبلون في أموالكم وأنفسكم وقال سبحانه وتعالى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصل عليه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين محترم مسلمانان د قرآن کریم صحیح ماحول وسلا پدے کے اللہ تبارک و تعالی مسلمانان باندے د مختلف و آزمائشن و مصیبتن و د حالات و بیان کئی مومنان و باندے مسلمانان و باندے اللہ تبارک و تعالی و مختلف و طریقوں سرا حالات و سرا ازمائشوں کئی امتحانات کئی او داد مسلمانان و مومنان و دپارا دا درجات و دا اوچتے دلو او دا گناہن و دا معاف کے دلو سبب او ذریعہ گردی دا پا حقیقت کے دا اللہ تبارک و تعالی احسان او مہربانی دا غفضل او کرم دے او دا غا عنایت دے امتحانات مشکلات مالی او جانی نقصانات بیماریانی او لگی تندے دا اللہ تبارک و تعالی خصوصا پخپلو نیزدے خلقو پنیکان خلقو باندرا ولی ورنہ پیو پیغمبر باندے پیو صحابی باندے پیو نیک سڑی باندے بنا چرتا بیمار رات لا نبا قدس خبگان ملاوی دو نبا قدس تکلیف ملاوی دو خدا اللہ تعالی حکیم ذات دے داد اللہ تعالی یو پٹ راز دے آغای ہم دا وحی پا ذریع سرا اللہ تعالی کارا کرے دے دے وجنہ حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی
چې د ټولو نه سخت امتحانات او ازمایش هغه په پیغمبرانو باندې ان اشد البلاء الانبیاء او کما قال ثم الامثل فالامثل د ټولو نه سخت امتحانات ازمایشونه امتحانات دا راځي په پیغمبرانو باندې او بیا د پیغمبرانو وروسته چې د چا مرتبه او د چا مقام څومره اوچت دی او الله تعالی ته نږدې دی یا ورپسې په هغه باندې راځي که مونږ او تاسو د حضرت آدم علیه الصلوۃ والسلام نه شروع کړو نو آدم علیه الصلوۃ والسلام چې د جنت نه راکوز شو هغه یو خفګانو چې د غنم هغه دانه یا د کور دانه د کوم بوټي نه د کومې میوې نه چې الله تعالی په جنت کې منع کړی وو هغه یې وخوړه او د هغې په وجه باندې آدم علیه الصلوۃ والسلام دنیا ته راغی یا په دغه خپل کار باندې انتهایي خفا او پریشانه الله تعالی ته جړا او پریاد او ډیره موده د خپله بیبي حضرت حوا جدا وه د هغې هغه جدایي یوازې والی دا پریشانی دا تکلیف دا څه معمولي خبره نه وه او بیا کله چې الله تعالی وله اولاد ورکو نو د حابیل او د قابیل مسله راله او قابیل ولګېد او حابیل یې مړ کو نو دا د زوی دا مرګ او بیا یو بچی لګي او بل مړ کوي دا هم یو غټ تکلیف دی یو غټ امتحان دی ازمایش دی په دې باندې زړه ته څومره تکلیف او درد رسي دغه شان دې پښکته راځئ نوح علیه السلام د الله تعالی محبوب پیغمبر دا هغه بیبي او دا هغه یو زوی چې هغه بغاوت کوي او بیا په طوفان نوح کې هغه هلاکېږي چې قرآن کریم هغه واقعات ذکر کړی ده یا بنی ارکب معنا ای بچی وی زما سره راځه د کشتۍ ته راوخیږه هغه راونه خوتو وی زه به غر ته وخیږم یا عصمونی من الماء د اوبو نه به ما بچ کي اوبه بره نه شي راختی نوح علیه السلام فرمایل لا عاصم اليوم نن ورځې څوک بچ کوونکی نشته دی د الله تعالی د قهر او د عذاب نه او چې کله هغه بیا ډوب شو او غرق شو نوح علیه السلام ورته کتل چپه په منځ کې راله وحال بینهم الموج فکان من المغرقین منځ کې چپه راله د اوبو او کنعان د نوح علیه السلام زوی د هغه د مخې په هغه سیلاب کې په هغه چپه کې غرق شو دا څومره یو د غم او د درد خبره ده نوح علیه السلام دا برداشت کړه دغه شان د ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام حالات وګوره کوم چې اولو العظم لو لو پیغمبران دي اشارتن داغو هغه مصیبتونه داغو هغه تکلیفات امتحانات سرسری طور اشاراتو کې بیانوم ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام پلار کافر مشرک مور ټول انسانان او بیا خپل پلار د کور او باسي او ټول نمرود او د هغه خلق هغو بیا ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام اور ته غورځي او د هغې نه وروستو چې ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام د الله تعالی ډېر عمر پس په پوخ عمر کې حضرت اسماعیل علیه السلام ورکو هغه اسماعیل علیه الصلوۃ والسلام هم الله تعالی بیا د هغه قرباني غواړي ابراهیم علیه الصلوۃ والسلام خو بولي چې اسماعیل علیه السلام ذبحکی علی بیا اسماعیل علیه السلام د هغه خوب بیانوي اسماعیل علیه السلام وایي چې یا بابا د الله حکم دی ما حلال کا خپل بچی د زړه ټوکړه خپل اولاد خپل معصوم او نازبین او بیا د اسماعیل علیه السلام په شان دي بچی هغه راسملی او بیا د هغه په مرۍ باندې چاړه راکاږي دا څه آسانه خبره نه وه دا
الله تعالی امرو هغه پوره کوو. دا یو لوی امتحان او ازمایش. دغه شان د حضرت موسی علیه الصلاه والسلام واقعه ګورئ چې فرعون د هغه په پیدا کیدلو باندې د ماشومانو د ذبح کولو اعلان کوي او یا زره ماشومان ذبح شو په دې طریقه باندې. او بیا موسی علیه الصلاه والسلام د فرعون کور ته ځي هلته کې پرورش او تربیت او د هغې نه پس بیا چې کله موسی علیه السلام زلمی شو او یو بنی اسرائیلي او قبطي دواړو جنګو موسی علیه السلام ګواښ کوو هغه قبطي د فرعون هغه سړی چې په سوک باندې وو نو هغه مړ شو. بیا د هغه ځای نه وتل خپل کور کلی علاقه پرېښودل او لس کاله بهر په مدین کې تېرول او د هغې نه پس بیا د فرعون ته دعوت او د هغې مقابله د ساحرانو سره بیا د مصر نه هجرت کول په دریای نیل باندې پورې وتل. دا څومره واقعات چې قرآن کریم بیا د موسی علیه السلام ذکر کړي تاسو وګورئ انتهایی د مشقت نه د تکلیف نه ډک سي دردمند واقعات دي. او دغه شان د عیسی علیه السلام چې یهودیانو د هغه د وجلو سازش جوړ کو او دغه شان په هغه باندې تهمت او الزامات ولګول چې نعوذ بالله دی ولد الزنا دی او نسواره وته چا ورته ابن الله وي چې د الله زوی دی چا ورته الله وي حتی چې الله تبارک وتعالی هغه اوچت کو. دغه شانتي زمونږ او ستاسو اخري پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حالات زندگی دا غینا مخکی دا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام حالات تقریبا شل کال پوری هغه مسلسل بیمارو او ډیر تکلیفونه برداشت کړو. و ایوب اذ نادى ربه انی مسنی الضر ډیر سخت بیمارو چې داسې حال له ورغې چې نور برداشت نه شو کولی بیا د الله تعالی نه دعا وکړه او سوال یې وکړو چې یا الله ما ته ډېر تکلیف رسېدلی دی الله تعالی ورته بیا صحت ورکړو. د یعقوب علیه الصلوۃ والسلام واقعا د یوسف علیه السلام یعقوب علیه الصلوۃ والسلام نه خپل بچی یوسف علیه السلام څلوېښت کاله ورکو یوسف علیه الصلوۃ والسلام ورونو ووهو وټکو کوی ته یې وغورځو او بیا د خپل پلار نه جداو څلوېښت کاله جدا په بل یو ملک په مصر کې لو شو او بیا په هغه باندې هلته کوم واقعات او حوادث او حالات رالو د زلیخې واقعه د یعقوب علیه السلام په یوسف علیه السلام پسې د سترګو نظر تلل. دا څومره تکالیف دي دا څومره حالات دي. دغه شان نبی علیه الصلوۃ والسلام ماشوم دی پیدا شو مور ته وفات شوه پلار یې د هغې نه مخکې وفات شوی دی یتیم یسیر هیڅوک یې نه و او تره ته هم بیا وفات شو. او بیا چې کله نبوت او پیغمبري ورته میلاو شوه د مکې مشرکینو به مختلف تکلیفات اذیتونه هغه ورته رسول. حضور علیه الصلوۃ والسلام یو موقع د خانه کعبې په خوا کې مونځ کوي عبادت کوي عتبا شیبا ابو جهل راضی او په نبی علیه الصلوۃ والسلام باندې د اوښانو هغه لري او د هغې هغه کلمې هغه پریوانونه هغه پرې ورچئ د حضور علیه الصلوۃ والسلام په سټ مبارک باندې سر نشي اوچتولی. فاطمۃ الزهرا رضی الله تعالی عنها راضی او هغه یې د سټ مبارک نه لرې کوي او حتی چې د مکې مشرکانو په هجرت باندې مجبوره کو یا د یهودو او د مشرکینو د کفارو طرف نه مختلف تکلیفات کله ولا زهر ورکول شي کله یو سازش کله بل سازش او بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په اخر کې هغه زهر او اثر شروع کو چې بار بار به هوش کېدو او انتهائی تکلیف او تو په سر باندې انتهائی درد او په دغه حالاتو کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دغه تکالیفو کې د دنیا نه لاړ. الله تعالی فرمای په خپل کتاب مقدس کې قرآن مجید کې
احسب الناس ان يقولوا آمنا وهم لا يفتنون اید مومنان اس خیال لے پدی بانی با ازمائش و امتحان نرازی با بخام آخا رازی لتبلون فی اموالکم و انفسکم آم خا پا تاسو بانی با ازمائش امتحان اکلشی تاسو پا نفسنو کے و پا مالنو کے کلب دن ما شمری اولاد با دمری کلب بیماریان رازی مختلف تکلیفنا او حالات پر رازی کلب دن مالی نقصان کی گی وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ اللہ فرمائے خام خام و پتا سبانی ازمائش امتحان کو کلب دشمن یری کلب اولگا تند رازی سبا نمیلاوی گی اولا کردن سبا چکم حالات روان دی داد اللہ تعالیٰ یو لوی ازمائش تے لوی امتحان لے پا منگا اتا سبان دی پدا سی حالات جا اللہ تعالیٰ منگا اتا سبوری جزا ما دا بندست کئی آیا دے زما اطاعت زما فرمان برداری کئی او کنا کئی آئے دا دلتا وجو ما طرف تدا او کنا دلتا وجو مخلوق طرف تدا دا سے حالاتو کے پدا سے وقت پا اللہ بانی عقیدہ اعتماد او ایمان لرل او دا اللہ تعالی طرف تا توجو کول دا اللہ تعالی نا دعا گانے کول سوال کول دا خپل ایمان دا حفاظت دا خپل اعمال دا حفاظت حضور علیہ السلام فرمائی کلچ اللہ تبارک و تعالی یا مومن مسلمان تے مقام و مرتبہ او درجہ ور کول غواڑی او دے پا اعمال و سراغ درجی تا نشی رسی دے اللہ تبارک و تعالیٰ پا دبان دے امتحانات راولی کل بیمار شی ناجوڑ شی او کل مالی او جانی تاوانو شی دے پا عیبانی صبر برداشت اختیار کی اللہ تبارک و تعالیٰ اغا مقام ترسی یو مومن مسلمان مرکی گی او بغواری اللہ تعالیٰ پا رشتی تا حکم کئی دا او بتی واروا اغا تگے مرشو بل طرف تے او کافر اغاو مہے مہے غواڑی پزن کدن کے اللہ تعالیٰ پر رشتو تا امر کئی مہے راوڑے آغا والاور کئی آغا مہے او پھوڑو پر رشتے و یا اللہ دا یو کافر دے تا دشمن دے دا آغا دی دا مہی ارمان پورکو اول مسلمان دی دا ابو کو گت پسے آغا دی مڑکو دا ابو گت تیولی ورنکو دا سہ حکمت تے اللہ تعالیٰ فرمائی زما دا بندہ چیو دا مومن مسلمان دا دنے گناہو دا غی توبے نو ویسلے نما ولا دا غیر سزا په دنیا کې ورکړه دا وګو ګوس وته نصیب نشو چې هغه ګناه وته معاف شي او اخرت ته پاتې نشي لکه د اخرت عذابونه هغه ډیر سخت دي او د دې کافر یو نیکی وا دا غیر بدل ولا ما په دنیا کې ورکو دلمې ما هي ورکو چې د اخرت ته ماته سپاتې نشي دا قرض مې بالکل ختم کړه نو مسلمان ته چې تکلیف رسی څه مصیبت رسی مرضونه راځي ولګې تندې راځي غم راځي حتی نبی علیہ السلام فرمائے کہ دا مسلمان پا بدن کی ازغی لارشی نو پا دا ازغی بانیم دتا ثواب ملاوی کی او دا گناہوں نے معافی ہی نبی علیہ السلام چی بکلا یو بیمار خواہ تلار ناغتا بے تسلی ورکولا وی لا بأس طہور مخ بگے گا مپریشان کے گا دا بیماری چی دا ستا دا پارا پاکون کی دا پریس رستا گناہوں نے معافی گی تا درجات او مرتبہ آغا اچتی گی دے وجنہ مسلمان دا مومن شان دا دے اذا اصابتهم مصیبت کلچم دا سا مصیبت ورسی غم و تورسی تکلیف ورسی نقالو انا للہ و انا الیہ راجعون و امان دا اللہ یو او اللہ تسلون کیو اللہ پیدا کریو اللہ یو وجنی مال دولت اللہ را کردے اولاد اللہ را کردے او بز اللہ مالو اللہ را نواغستو نو اللہ تعالیٰ فرمائی دغا خلق اولائک علیہم صلوات من ربهم دغه خلکو د پاره بخشش ته رحمتونه او مهربانيان دي او هم دا خلک چې دا پسې د لار باندې روان دي زما محترمو د اخیری حالات دي د فتنو دور دی په دې وخت کې ایمان ساتل خپل عمل د هغې حفاظت کول دا ډېر ګران شوي دي موږ او تاسو دې په خپلو خبرو باندې احتیاط کوو په خپلو اعمالو دې احتیاط کوو او انتهایي کوشش دي کوو چې زموږ او ستاسو ایماني نقصان ونه شي او زموږ او ستاسو آخرت تباه او برباد نه شي هر وخت کې بس وږی که تږی کہ ہر حالات دا اللہ تعالیٰ شکر ویسل پکار دی او ہر وقت دا اللہ تعالیٰ اطاعت انزو وقت فل مون ذکر اذکار دا اللہ تعالیٰ سر تعلق ساتل پکار دی اللہ تعالیٰ بدغا مصیبتونا دغا تکلیفات اغب منگا اتاس تاسا نہیں او اللہ تعالیٰ بدغا منگا اتاس حفاظت کئی اللہ تعالیٰ بدغا منگا اتاس مدد کئی اللہ دے عمل کو توفیق را کی واخر دوان الحمدللہ رب العالمین.